کې زور ورکی غم خادي ختم چې الله جهنميان سره روغه کوي موږ روغه پکار راکنه پکار د دې پروګرام نه بعد د دې دوه تراونه بعد سبا سار کله چا خور سره روان وا کله چا رور سره روان وا کله چا مور او پلار سره اختلاف او جګړه وا او خفګانو لا شدا خفګان ختم کې زماره پر رمضان کې جهنميان سره روغ وکړه ته کم سے کم په خیر کندي محله کې رشتہ دارانو کې روغ او دښمنی پرېدا دښمنی پرې خو ته تیار یې که تیار نه یې دښمنی به پرېږدې اور ما بیگان ویلي مونږ د یو د حقوق حصول دي حق حاصل کم حق د پلار نه حق حاصل کم د مور نه حق حاصل کم ماما نه حق حاصل کم د کاکا نه حق حاصل کم گاونډي نه حق حاصل کم زه پبلک یم حکومت نه حق حاصل کم زه نوکر یم افسر نه حق حاصل کم یو د حقوق حصول دي حق حاصل کم او یو جسه د حقوق ادایګي ده زه حق ادا کم زه د پلار حق ادا کم جی ها زه د مور حق ادا کم زه د امام حق ادا کم زه د ګاونډي حق ادا کم زه نوکر یم د افسر حق ادا کم زه امام یم د مقتدیانو حق ادا کم مولا داسې ویلي شي موږ مولیان وایو یاره مقتدیانو حق نه ادا کوي نو ما مولا د مقتدیانو حق ادا کړي وایه خبرې به نیغې نیغې کوي وایه زه چې خلکو ته دا یم چې مقتدیان مې خیال نه ساتي نو زه امام د مقتدیانو خیال ساتم کمزوري په پښتو کې متل دی وي هغه دغه ورانه د هغه دانې لمدي دا څنګه متل دی سجران دورانه ده یا الله شکر دې ثوابه کې متل خلکو د ورځي ما دا معلومه ول توجه سجران دورانه ده سل دانې لمدي یو لاس ټپ نه خېږي الله دې موږ ټول سم کې تاسو امين الله دې موږ سم کې څه زمون کمزوري څه د عوامو کمزوري سي خلکو نه 100 روپۍ راغونډې کړي میاشت پس چې امام له تنخوا ورکوي استاده دا تنخوا دې واخله خو دې میاشت کې دې هفته چوټي کړې وه سمه ډیوټي کوه دا ستا د فکرې نوکر دی دا ستا د کارخانې نوکر دی خان صاحب دا ستا د اجري نوکر دی الله یې د مصري د وارثانو قدرداني موږ ته نصیب او زه اکثر وایم غلا مه کوه قتل مه کوه سود مه کوه رشوت مه کوه زنا مه کوه لواطت مه کوه یو ګناه مه کوه چې د ایمان بېادبي دې وکړه انشاءالله جهنم ته به ډایرکټ ځي وایي ته څه د ایمان بېادبي د عالم ګستاخي چې د عالم چا ګستاخي کوله او چا د عالم بېادبي وکړه وایي د عالم په ادب کې بخښنه د عالم په ادب کې وایي نوٹ کرنے والے نوٹ کرتے جاؤ بکنے والے بکتے جاؤ چیخنے والے چیختے جاؤ سنو کان کھول کر سنو دا عالم پا ادب کی بخنا دا عالم پا ادب کی دا عالم پا ادب کی شیخ سری سقطی ځان سره نوٹ کې وفات شو شیخ سری سقطی چې وفات شو بعد کی چا په خوب کې ولیدو ما فعل الله بکا رب نے کیا معاملہ فرمایا شیخ سری وی الله تعالی ځان ته در چې سری اے بوډا بخم دی خو په یوې نیکۍ دې بخم وی توجه میں حجونو مرو طرف تلاوه صدقات خیراتونو چې رب په څه بخي وی رب نے فرمایا په داسې نیکۍ دې بخم چې فرشتو تم پته نشته ما چې رب په څه بخي وی شیخ سری ستا یاد شي ته د نیر په غاړه کېناستې تا او 10 چاردام کول کله چې تا او 10 چاردام شروع کول نو اوبه لاندې ښکته بهیدې ښکته چې تا نظر واچو امام احمد رحمت الله علیه ښکته ناستو ستا په زړه کې رال چې زما د او 10 چاردام اوبه عالم دین طرف ته بهیږي دا خلاف ادب دی خلاف مروت دی خلاف اخلاق دی شیخ سری ته د امام احمد د ادب د وجې پاسې دی لاړې ښکته کېناستې امام احمد بره پاتې شو شیخ سری ته د یو عالم قدر وکړه زه به ستا قدر کومه ته د یو عالم احترام وکړه زه به ستا احترام کومه شیخ سری امام احمد د ادب د وجې مې ستا بخښنه وکړله د عالم په ادب کې بخښنه د عالم په ادب کې د عالم په ادب کې چې په ادب کې بخښنه ده نو زه نه وایم چې په بې ادبۍ کې به څه زه نه وایم ماله نه راځي چې په ادب کې بخښنه ده زه نه وایم چې په بې ادبۍ کې به څه سمجھنے والے سمجھتے ہیں سمجھنے والے سمجھتے ہیں لہذا دا د مغفرت میاشت ده او زمون که د چا تعلق په دې جومات کې ما ته متوجه شي زه اصلاحي بیان که د چا تعلق مسلم لیگ سره که د چا تعلق ANC سره
که د چا تعلق پی سره وي که د چا تعلق PTI سره وي چې کومې پارټۍ کې یا پکې زما دې سره څه کار نشته دا چا چې کوم لیډر خوښي زه ورسره الله دې ورسره دلته ملګري کړو په آخرت کې امین وایه که زما مولیان خوښ دي الله دې مولیانو سره او قائد انقلاب سره ما دلته یو ځای کې په جنت کې دې الله ورسره ما قادیانان ته چیلنج ورکړی سنو ما د ټولې دنیا قادیانان ته قادیانانو واورئ زما نبی چې په کوم حالت کې د امی عایشه صدیقه ران پر سر مبارک کېښود مسواک مبارک هغې نرم کړ مسواک مبارک یې وکړ او په کوم انداز کې چې زما نبی د دنیا نه پرده فرمایلې وه زم چې څنګه زما نبي د دنیا نه تشریف وړی رب په هغه کیفیت هغه حالت کې موږ ټولو ته مرګ نصیب کړي نصیب کړي زه قادیانان ته چې قادیانان دې لاس اوچت کړي او دعا دې وکړي او دې دې چې د دې قادیانانو کوم پیغمبر د میرزا قادیاني د دې په دعا کې دا وایي چې ربه څنګه چې میرزا قادیاني مړ شوي دغه شان مرګ موږ ته نصیب کړي دا دعا کولی شي قادیانان دا دعا کولی شي کولی شي کولی شي هغې ته پته چې په لیټرین کې مردار و دی اوس په لیټرین کې مردار وي هغې ته پته چې میرزا قادیاني په لیټرین کې مردار شوی زه د خپل پیغمبر په شانتې ژوند غواړم سیرت غواړم مرګ هم د خپل د نبي په شانتې غواړم ما قادیانان ته وي تاسو ټیک د قادیانیان یې خو چې قادیاني څنګه مړ شوي دعا وکړې الله وایي هغسې مرګ راته نصیب کړي غوښتې شي دا دعا کولی شي چیلنج ورکړه ورکولی شي کروڑوں مرتبہ قسم کایا جا سکتا ہے دا دعا نشي کولی دا دعا دا دعا نشي کولی دا دعا اسمان ښکته راتلی شي ځمکه به راتلی شي خو قادیانان دا دعا نشي کولی مردار خاچر دا دعا سنو لہذا زمون پہچان تنظیمونه او پارټیان دي زمون پہچان کلمه طیبه ده پہچان چا چې کلمه ویلي صرف زمون د مولیانو پارټي مسلمانان دي که دا نور ما د محبت پیغام راوړي سنو توجه سره به اورئ زمون پہچان کلمه ده پہچان تاسو به زه درته نوم درته نه اخلم تاسو به پېژنئ ممندو کې یو ځای دی نوم درته هغه ځای نور نه اخلم جانبین د قتلونه مړي شوي ټول روغې ته تیار شو یو ملک صاحب روغې ته نه هغه ملک صاحب اوس وفات شوی الله دې وبخي پلار په نیکه الحمدلله زموږ د روغو جرګو مړو دې فیصلو پسې ګرځوړم پوه شو کنځلې برداشت کړو ستغې سپورې برداشت کړو خلکو الټه پلټه کمنټسونه برداشت کړو خو بیا هم ورته سینه نیولې ده دل جلو سے پڑا ہے دل جلو سے پڑا ہے پلک سے کام نہیں جلا کے راک نہ کر دو تو دیوبندی نام نہیں دیوبندیان څه ګپ ښکاري سنو ما موږ لاړو هغه حجرې ته د هغه حجرې کچه دیوالونه و که نه مثلا پنځه مشران داسې ښکلې ښکلې پټکي والي موږ چې لاړو ورسېدو ما هغه ملک صاحب ته چې ملک صاحب پښتانه وي چې دوه کسان د په جرګه کې راشي درېم ورسره الله تعالی او د جرګې والا مخ کول د الله تعالی مخ کول دي اما موږ قرآن کې رب فرمایي وصلح خیر پروغه کې خیر دی پروغه کې که څوک روغه کوي او که نه کوي خو سټیل میخ وامه پروغه کې یوه خوله چپکه پروغه کې څوک یې نه وایي پروغه کې چې تا د تراو د خطب نه پس په دې جومات کې ماته چې پروغه کې خیر دی ته پروغه کله کې اوس به زه خوښ شم زه کار چې ژر فورا کوم زه اراده ولا کار ونه زه بس نقد د سیرودي جومات هم غواړم نقد صبر وکړه زه هر څه غواړم زه د ډاګې باباجي خانقام آبادوم زه د مفتي فرید صاحب خانقام آبادوم زه د شیخ عزت الحق صاحب خانقام آبادوم زه به اعتکاف دپاره هم کسان غواړم ذکر دپاره هم غواړم تبلیغ دپاره هم غواړم مدرسې دپاره هم غواړم تبلیغ دپاره هم جهاد دپاره هم غواړم هغې ته لږ ټایم شته چې کله ورسېدو ما ملک صاحب چې ملک صاحب ټول روغ تیار دي صرف مسله ستانه بنده ده کلاشنکوف یې په جوده کې پروت دی که نه ماشین دا کلاشنکوف داسې سم چمک وي سم پړک وي دا کارتوس پکې ورسره پراته دي ګاډینې پرتې دي توجه وایم ملک صاحب الله وایي وصلح خیر په روغه کې خیر دی ما وی موږ راغلو روغه کې ملک صاحب نه یو کوي نه بلکې ما ته وایي بدل باخلما ما شکر دی عمر په مدرسو کې تېر کړي په دې بدل مدل نه پوهېږو شکر دی موږ خانقاه پېژنو مرکز پېژنو مسجد پېژنو مدرسه پېژنو ما ته وایي چې بدل واخلم ما ملک صاحب روغه نه کوي ما ته وایي چې یو پکې غزه وما زه اوسه پورې پوه نه چې دا غزه ومه دا څه کوي زه لا په دې پوهېږم یو پکې غزه وما ډېر غوسه ما ته ملک صاحب روغه نه کوي ما ته وایي چې وینه مې ګرمه ده
الله خیر پښتون سر نه دانګري سنو ما په کاغذ لیکل لا اله الا الله محمد رسول الله زموږ علماء دیوبند کې عابدی دوه کتابونه دي یو مولانا زکریا صاحب کتاب دی عابدی یو شیخ التفسیر مولانا احمد لاهوري صاحب دی خدای لاهوري صاحب کتاب په ګرانه ملاوي دی بل پرځه خدای دوه خپل کتابونه واخلي دا عابدی چې ګوري یا د مولانا دا اشرف علي ثاني صاحب کتابونه چې ګوري سړی داسې محسوس جوړ داغه په مجلس کې ناست دی مجلس او صحبت ډېر وي سړی د صحبت ډېر ځکه پیران بزرګان وي صحبت اختیار کې مجلس اختیار کې د نیکانو د صحبت پر سړی د اولیاء د صحبت خپل سړی بهرحال ما کلمه ولیکله په کاغذ او کاغذ مې په دیوال داسې ولګاو زه خپل عابدي وایم محمد عابدي د حواله چې ورکوله د دې پر زه خپل عابدي وایم کاغذ مې ولګاو د فوني سکاري سره کاغذ مې ولګاو او ما ملک صاحب چې ملک صاحب را پاسه ته چې بدل اخلي خو ډز بکې نو چې ما ته پته ولې چې نښه دې برابر ده که نه شیشنا کې که نه ټریننګ دې کړی دی که نه چل درځي ډز که نه ما یې پاسه وکه ګزار ته ډېر غیرتي ته غټ پښتون یې ستا وینه ګرمه ده پاسه یو سړي ته په حجره کې داسې خبرې کول د هغه په ژوند کې اسان کار دی ګران کار دی وای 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 وایه دا جرأت الله علماء دیوبند ته ورکړی دی خو بیا هم پټ پټ په زړه کې یارېدم ما چاته ماتې حیراني دا ظالمان خو په دې ډز نه د ټماټرو قیمت شته او د مولا قیمت د ټماټرو قیمت شته د مولا قیمت نشته ماشومان ته پته نشته توجه صبر مې پاسم کو گزار ته ډېر غیرتي ته غټ پښتون یې ستا وینه ګرمه ده ته غځول کې ته مې پاسه دا یو خبره زړه د کوزه کوي پښتانه که هر څنګه ولې دي الله ټول پښتنو ته د ایمان دولت نصیب کړی سبحان الله چې په کاغذ کلمه ولیده که نه ما ته وایي چې مفتي صاحب ولې کافر کېږې صاحب په کلمه ګزار وکړم په کلمه ډز وکړم مسلمان ډېر شو مشرانو جرګه مار ته اوس پکې د لار جوړه کوس تماشا کو د مفتي سردار ذوق ته وګوره मैं पकागज से करीब था पानी दस नके पकागज से करीब था पानी बाहर नके पकागज से करीब था आगे छूट के खुद तज जा से टोपक कर से तज जा से तमाचा कर से तज जा से क्लाशन कॉप कर से वरना पकड़ के करीब निस्ता पकागज से करीब था तो दस नके خدا ته چې چانه بدل اخلي ته چې کوم مسلمان پسې ته زه دشمندار یم او دا ماشین ګرځي ته چا قتل پسې وای دغه مسلمان فضل کریمه شته که نشته شته که نشته سړي داسې ټنډه شي بالکل یخ شي زه خو به پوه شم کرامت د اولیاو حق دی د منکرین په ایمان کې ښه په ډز ډوز شک دی توجه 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 سړی ټنډه شو ما ته چې ملک صاحب بدل اخلي ما ته وایي نه هم یو پکې غځوي وایي نه ویم وینه دې ګرمه ده وایي نه ویم روغه کې وایي او الله روغه وکړه تاسو ته مینت کوم زه تاسو ته ظاهري کوم دا دښمنۍ پرېږدئ تاسو دلته یو بل ته نیغ نیغ کېږئ ته د امریکې د جواب یې ته د برطانیې د اسرائیل د جواب یې زه امریکا هم نه منم برطانیه هم نه منم او اسرائیل هم نه منم او کوم مولا چې اسرائیل غواړي هغه مولا هم دې نه منم تاسو منئ کین ولا شرارت ولا دا هغه مولا هم نه منم تاسو منئ تاسو خبره ده بهرحال دا د روغې میاشت ده روغه به کوو انشاءالله او بله خبره ده د اخرې تاسو ټایم ډېر شو ډېر ستړي شوئ سلو دا د غمخوارۍ میاشت ده کومه میاشت ده مونږ جومات کې په ممبر باندې دا خبره کوو چې چا د جنازې کټ له کنده ورکړه جو میت کا سهارا بنا څلوېښت قدمه چې د مړي جنازې کټ سره لاړ واړه ټول ګناهونه ورته الله معاف کړه سبحان الله خو دې وي خو راته غوږ کېده لکه زه چې د مړي سهاره جوړ شم د جنازې کټ له کنده ورکړم اوږه ورکړم په هغې ګناهونه معاف کېږي خو که ته کومې کوټې ته حاجي اکبر کوټو کې ته د یو ژوندي مسلمان سهاره جوړ شي او د یو ژوندي مسلمان مدد وکړې هغې به ګناهونه معاف کېږي که نه معاف کېږي د مړي په سهاره ثواب میلاوېږي او پښتنو صحابه والاو ډېر احترام سره وایم ستاسو ډېر ښکلې طریقه ده چې مړی شي د مړي کور ته 3 ورځې روټۍ د خپل وس مطابق لګي که نه لګي لګي که نه لګي دا کیسې ارزښت نشته دا ستاسو کریډټ دی خو زه جاړم په دې چې ما او تا به د ګاونډي کور ته روټۍ او په دیچکه کې 3 پلیټه سالم 5 روټۍ هغه وخت لیکو کله چې زموږ د ګاونډي په کور کې مړي وشي کېدای شي د کوم کاکا د ماما د چاچي په مرګ چې ته روټۍ لګي کېدای شي که دا کاکا ژوندی و د دې په کور کې باقي وي کېدای شي دا د چا په مرګ چې ته روټۍ لګي ستا دا ګاونډي ژوندی و او د دې په کور کې نارې وې
ما او تا به د ګاونډي خبر الا خو چې کله مړي ورکړو شي ژوندي غریب ګاونډي کله به ته روټۍ نه لېږې بولو لېږې که نه به لېږې اور سوشل ورکرز کے نام پر خدمت کرنے والے ہر جگہ فلاحی ادارے یو تنظیم د نوجوانانو علاقه کې د مړي د غم د خادي د منډې وي هغې ته وایم بېشکه ته دیګونه پاخه کړه 500 دیګه روجې پخې کړه خو تاسو نه تپوس کوم د روجې په پیسو چې په جومات کې کار وکړي دا صدقه نه ده چې مدرسې یې ورکړې دا صدقه نه ده د ډاکې باباجي مدرسې ته چې یو سي دا پیسې هغې په مدرسه کې کار وکړي دا صدقه نه ده چې د مدرسې یو درس پې وکړي شیخ القرآن سره تعاون وکړي دا صدقه نه ده د مدرسې طالب سره تعاون وکړي دا صدقه نه ده بولو موږ صدقه دیګونو ته وایو خو خفه کېږې مه په نغدو پیسو کې نوم نه کېږي او د دیګونو دا کړاو دا د اسمیلا انټرچینج نه مو راوړي لکه دیګونه خو باندې وې الحمدلله زه خیرات نه قضا کوم زه خیراتو منکر نه موږ اعتدال والے موږ اهل سنت والجماعت یو سمجھنے والے سمجھ لې سنو زه خیرات منکر نه الحمدلله پیله خیرات زه خورم دا موږ اسمه ولي شو ما خو د خپلو شاګردانو مریدانو ته ویلیم دي چې ښه خیرات دي بلکې زموږ خپل کورس ورس دي خپل ټکي دي دا نور مولیان یې درسره شیر کوي نه زه یې درسره شیر کوم لکه زما پیم ډېر دي زه شیر کوم خبرې کله کله شاګرد راشي ما ته چې مفتي صاحب خیرات دی ما یې زه به انشاءالله یم خو څنګه دی ما ته ملیشم پکې ده دا زموږ د مولیانو خپل کوډ ور دی موږ ملیشم یې ته وایو توجه سنو خیرات خو تاسو دی خیرات ته خورو انشاءالله خو په بر بیټ ته خورو خو تاسو نه تپوس کوم نیک رات تاسو نه تپوس کوم ما ته ګوره ګلاله امریکې ته لاړ توجه ته کوم خوا ګورم سنو د خیرات په پیسو کې په جومات کې کار وکړي خیرات نه دی په دې کومو کوټو کې د جګبر کوټو کې یو زنانه ده د هغې کور کې اوبه نشته مثال په طور وایم سنه سبا ګوره چې مفتي صاحب کومه زنانه یادوله په دې ډز مې فار ایگزامپل مثال په طور د یو زنانه کور کې اوبه نشته د ګاونډیانو نه بالټي کې اوبه راوړي که دا خیرات پیسې راجمع کړه هغې ته د کور کې یو کوی وکنستلو یا دې ورته وړوکي بور وکړو هینډ پمپ دې ولګو دا صدقه ده که نه ده دا خیرات دی که نه دی د دې اجر ثواب به زما مور و پلار ته رسي که نه به رسي بولو رسي که نه به رسي خو که مسلمان د مسلمان دا ضرورت نه پوره کوي بیا به انجیوز راځي څوک به راځي څوک به راځي ناجي صاحب انجیوز به راځي مه وایه وی انجیوز راغلي دي وایه وایه راغلي که نه دي راغلي وایه که چا نه یادېږي راغلي که نه دي راغلي انجیوز به راغلي که نه دي راغلي ټیوبویل یې هینډ پمپ یې لګولي که نه لیټرونه جوړ کړي که نه دي جوړ کړي دا اوبو ټینکۍ یې ورکړي که نه دي ورکړي بولو شامټون پکې تکې و لیټرین دي د هغې جوړ کړي مسلمان به د مسلمان ضرورت پوره کوي لہذا ضرورت پوره کړو او شهداو بیواو سره تعاون وکړو زه 3 مطالبې کوم په رمضان کې هغې نه مخکې د پبجي نه د چا چا توبه ده توبه ده کوم سټوډنټان چې پبجي کوي ما ته لږ متوجه شي کله چې دا سړی ګیم کوي که نه نو په دې ګیم کې چې دا کوم کارټون منډې وي دی وایي دا زیمه پیله خو تا ځان کارټون کارټونیه پیله خو ته کارټون یې پبجي والا ته کارټون یې کارټون دا کارټون چې منډې وي که نه ادې دا بټنې وي دی وایي دا زیمه چې پایټ کوي دی وایي دا پایټ ما وکړه چې کیک وایي دی وایي دا کیک ما وه چې هغه پنچ وایي دی دا پنچ ما چې شوټ کول کوي دی دا شوټ سر هلکه څه کوې شوټر یم کینه ما پایټ کوم موټر چلېږي که ته چې کوم په ګیم کې موټر چلې ستا نیکه داسې موټر لیدلی چېرته په خر دې سورلي کړي ده که نه هلته چې هغه بم بلاس کړي دی وایي دا بم ما بلاس کړو هغه ګیم کې چې کوم کارټونه کوي دی وایي دا کارټونه ما وکړل هغه کارټون چې مړ شي دی وایي زه مړ شوم ظالمه ته د ورځې څو پیرې مړ کېږي مړیا ته مړیا نو ته به د پاکستان نوم روشن کړي مړې د پاکستان نوم روشن کولی شي ته پرون په ګیم کې مړ شوی وي ډېر بده وه تا له موږ واده نه کوي مړې له څوک واده کوي دا کم چې پکې مړ شوي د دوی واده بند سبا ورته کار راته سم توله کوم مړې شه سنو اوس ما ته متوجه شي زه نفسیات وایم دا کم کس چې په ګیم کې قتلونه کوي دا په خارج کې پریکټیکل کې به قاتل جوړي که نه جوړي چې کم کس ګیم کوي دنه ډاکټر عبدالقدیر خان جوړېدی شي دنه ساینسدان جوړېدی شي انجینر جوړېدی شي پایلټ جوړېدی شي ایس پی ډي سي پي آی جي ته جوړېدی شي کرنل میجر لیفټنټ د پبجي وال نه جوړېدی شي پبجي وال نه به شامټونګان جوړېږي لہذا د پبجي نه توبه ده پبجي نه لا لډو نه توبه ده ټیک ده دا تاسو نه دا کیسې پرېږدئ الله ته متوجه شي کني کرونا دا پسې را روانه ده خو مضبوطه را روانه ده او پهله مانې کرونا نه ده اوس ده
زما تاسو پته لګېدې دا ما ته چې راشه لاړه تاڼه کې کېناسته ما تاسې ما څومره کې ویل هسې ګپ مې لګوم زه پوه شوی نه یم هسې ګپ مې لګوم په یو کې نه پرېږدي په یو کې اوس هغه چې کله ما مخالفت کو نو هغه وخت زما څوک ملګري نه او چې اوس مې به سره که وایرس دي ځان ته بچ کې اوس هم هغه وایي پوه شوې وایي هغه څه شی وکړو څه شی وکړو انګلیش کې څه وکړو څه شی وکړو ما ورته وایي دا نه دي دا ملا صاحب که ناست دي نو دوی وایي خیرات یې خوړلي ناست دي د په ناسته یې نه معاف کوي او که ملا صاحب روان وي وایي خیرات پسې روان دي نه مې په ناسته معاف کوي نه مې په روانه معاف کوي چې روان یم وایي خیرات پسې روان دی چې ناست یم نو موږ ځایجان مولوي صاحب ډېر ګپي وو طالبان چې په درس کې ډېر بور شو نو طالبان ته خپلې لطیفې کولې یو لطیفه یو حقیقي وایي زما کپړې هم سپینې وې پټکې هم سپینې څادر هم سپینې یو کس راغی وایي ما ته چې مفتي صاحب ما ته وایي چې 11,000 روپۍ خو قرض را وایي ما ته چې دا پټکې هم د مړو دي دا جامې هم د مړو دي څادر هم د مړو دي او بوټان زاړه شوي دا څوک مړه شوي دي چې بوټان راکړي وایي ما ته چې دا هر څه د مړو دي نه ته دومره خوشحاله ولې مولا چې خوشحاله دی چوي مولا که په جاز کې چکر و مولا که پلاو وخوړه مولا که په وینکوزر کې لاړ ها سنو یو ځل مدرسې ته راتلم نو په یو کس مې سیکل ور وخېږم ښه انسان کمزوری باندې ما سبق وایي سیکل مې چې ور وخېږم هغه چې په چا مې سیکل ور وخېږ د هغه رټ بریتونه و که نه نو یې ما ته نه یو کوي نه بلکې ما ته چې